یا می ډیر خفقہ چې زړګې می در نه صبر شي او یا می پچا مړکا چې اخر منزل می قبر شي وا یار چې می یادیږي په مزه مزه نو زړه زما خوږیږي په مزه مزه او څنګه به په یو ځل زړونه صبر شي زړونه خو صبریږي په مزه مزه او ډیر کا ورته نه ګورم خو ګورم پاکی چې تیریږي په مزه مزه که سحر در نه توبه کړم نو ماخام را ته یادیږي که سحر در نه توبه کړم که سحر در نه توبه کړم نو ماخام را ته یادیږي زه دې نشم هیرولې هر مدام را ته یادیږي د صورت نه د چا غم نه معلومیږي او زړه ته ګوره چې په زړه یې څه تیریږي او کوم انسان چې د هر چا مخ کې خندیږي کوم انسان چې د هر چا مخ کې خندیږي پوه یاداشه چې په پټه ډیر جوړیږي مننه نادان یم په عشق چې مین زړه صبروم والله دومره مې یادیږي چې څومره هیروم